سلام ستړي مشي وخت مو په خیر درې مهمو خبرونو ته خراغلاست. غور کې تر 0 کیلوګرام زیات بلابل نشي توکي سوځول شوی. په غور ولایت کې تر 0 کیلوګرام زیات بلابل نشي توکي وسوځول شول. د دغه ولایت امنیتي چارواکي وای دغه مواد له 1499 مریض کل رئیس د غور په بلابل وسو کې نیول شوی وو. د غور ولایت امنیت قماندان وحید الله نظامی نن رسنوی ته ویل له 1499 څخه تر 1499 مریض کال پورې تر 0 کیلوګرام زیات مخدره مواد نیول شوی وو چې نن وسوځول او عاملان په زندان کې دي. ولسمشر غنی وای پر کمل خان باند د برید مسولین به سخت سزا وویني. ولسمشر غنی وای پر کمل خان باند د برید مسولینو پر وړاندې به جدي ګامونه اوچت کړي. ولسمشر چې تېره شپه ناوخته د نیمروز او هلمند له ولیانو سره د یادو ولایتونو د امنیتي وضعیت د ارزول په اړه خبرې کول وویل. کمل خان د افغانستان لپاره حیاتي پروژه ده، خو ترهګرې ډلې او د افغانستان دښمنان د دې بند جوړېدو اجازه نه ورکوي. دا د په خبره د هغو کسانو پر وړاندې به جدي ګامونه اوچتوي چې پر کمل خان باندې په وروستي برید کې لاس درلود. او د افغانستان د کورنیو چارو سرپرست وزیر وایي د ملي امنیت لخوا د القاعده د یو مهم غړي وژل کیدل له القاعده تروریستي ډلو سره د طالبانو اړیکې ښایي. مسعود اندربي پرون ناوخته په ټویټر کې لیکلي چې د طالبانو او القاعده ترمنځ لا هم اړیکې شته، خو طالبان په دې اړه بېلابېل اړخونو ته دروغ وایي. د ملي امنیت عمومي ریاست پرون په غزنی کې د ابوالحسن المصري د وژلو خبر ورکړ.